د فکر خپو ته مو پرتې دي زولنې لاليه د فکر خپو ته مو پرتې دي زولنې لاليه خوب مو دروغو د سپېڅلې ازادۍ لاليه او له ژونده وتي یو د هر قدم حساب ورکوو له ژونده وتي یو د هر قدم حساب ورکوو مصلحت دلته کې دی نوم د زندګۍ لاليه شروع کوم په نامه د خدای چې ډېر زیات بخښونکی او مهربانه بادشاه دی. زه قرار یوسف زه یم د ستر ستوري ادبي خپرونې ډالۍ په لاس یو ځل بیا تاسو سره مخامخ یم. امید لرم چې تاسو به ښه روغ جوړ به او د صحت په جامه به یې. څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په دې خپرونه کې موږ د شاعرانو لیکوالانو ملګرو نه مرکې کوو د هغوی ژوند بوختو او شعرونه ترې ریکارډ کوو او تاسو یې در رسوو. هم په دغه لړ کې راسره نن د ضلع شنګلې د پورن سیمې فرات عباس صاحب ناستې کوي. د دوی نه به د دوی ژوند پوښتو او شعرونه به ترې اورو. نو فرات عباس صاحب تاسو ته په خپله خپرونه کې ډېرې زیاته مینه او مننه وایم. ډېره مننه کوم ستاسو چې راغلی دلته کې او موږ سره کېناستې خبرې وکړې. فرات عباس صاحب خپله لنډه پېژندګلو راته ووایئ. زما نوم فرحت عباس دی د شانګلې د نیمکلي سره تعلق ساتم. د پورن ولسي ادبي جرګې ستر سکتر یم او پښتو کې مې ماسټر کړی دی. اوس مې ام فل روان دی ملکه یونیورسټۍ نه. فرات عباس صاحب دا راته ووایئ چې تاسو لیکل یعنې شاعري تاسو د کوم وخت نه کوئ او تر دې دمه هم څومره شاعري کړې ده په کوم سینه زیات لیکلی دی؟ شاعري خو موږ داسې چې لسم کې دغه وخت نه شاعري به کوله او زیات ما غزل لیکلی دی. اوس دا نوی نثرم هم لیکلی دی قطعې هم لیکلي دی خو زیات غزل دی او کتاب کمپوزینګ هر څه شي دی نو کتاب هم تیار دی د خیره. مننه الله دې وکړي چې دا کتاب چاپ شي او د مینوالو لاسونو پورې تر ورسي. د ښار وګړي خوف اغستې دي بې زړه ولاړ دي د ښار ساتونکي د باچا صاحب په وره ولاړ دي. ډیلي تخت باندې یرغل دی د پښتون او مغل د ډیلي تخت باندې یرغل دی د پښتون او مغل دواړو صفونو کې سپېڅلي پښتانه ولاړ دي. او راځه ډاډه د زړه خبرې کوه ډار مه کوه. راځه ډاډه د زړه خبرې کوه ډار مه کوه پښتون وطن دی دیوالونه یې کاڼه ولاړ دي. مننه. راځه ډاډه د زړه خبرې کوه ډار مه کوه پښتون وطن دی دیوالونه یې کاڼه ولاړ دي. او خپلې فنکارې ګوتې ډوبې که په جام کې راته خپلې فنکارې ګوتې ډوبې که په جام کې راته ستا نیم تصویر ته مې حیران حیران مازغه ولاړ دي. او بل شعر دی چې زما یاران د ډار په ښار کې خو د زاره ګرځي. زما یاران د ډار په ښار کې خو د زاره ګرځي نه په دربار کې په سجده دي چاته نه ولاړ دي. او اخري شعر دی زما فرحته د خپل قام به درته څه وایم زما فرحته د خپل قام به درته څه وایم د خپلو ټولو اندېښنو سره وده ولاړ دی. عباس صاحب دا راته ووایئ چې ستاسو استاد څوک دی او زده کړه مو در دې دمره چا نه کړې ده په ادبي نړۍ کې داسې کوم شخصیت دی چې تاسو د هغې نه متاثره یې؟ مونږ خو په وړومبو ورځو کې چې کله شاعري شروع کړه داسې دلته کې خو داسې خاص روایت نه او که څوک راته معلوم وو د مشرانو نو موږ به د غزلې چې دي هم د چیزاد سحر بنیری بیا د دې سره وروستو توقیر ابشار دغه ملګري وو نو هغوی ته به دغه غزلې به ورته لیږلي دغه بحر وزن دغه بنیادي په وړومبو ورځو کې چې کومې مسلې نو دغه به د هغوی سره شریکولې. او نور خو په ادب خو موږ په مختلف دغه کې ویشو که نه نو په کلاسیک کې زموږ سره خوشحال دی. اوس نن سبا چې کوم د دې دور شاعران دي صاحب شاه صابر نه خوښ دی. د سرمایې جنګه بدرنګه د دنیا کړله د سرمایې جنګه بدرنګه د دنیا کړله پرون په تور ټوپک او نن دې په وبا کړله. د سرمایې جنګه بدرنګه د دنیا کړله پرون په تور ټوپک او نن دې په وبا کړله. زما ایمانه ته چې هر چاته هر څنګه ښکارې زما ایمانه ته چې هر چاته هر څنګه ښکارې ما ته دې ډېرو تیرو لارو کې رڼا کړله. او ستانه د بیرته راتلو یو قدم کرب و ستانه د بیرته راتلو یو قدم کرب و خود به تر کوره میخانې ته مې دعا کړله. او تا بس جنت لیده هغوی جنګي معاش ته کتل
تا بس جنت لیدو تا بس جنت لیدو هغوی جنگي معاش ته کتل هسې بې ځایه د دنیا سر په سودا کړله او دا شعر دی چې دغه سړی چې به د کم اذیت ښکارو دغه سړی چې به د کم اذیت ښکارو مجسمه د ستر بودا یې په ژړا کړله مننه دغه سړی چې به د کم اذیت ښکارو مجسمه د ستر بودا یې په ژړا کړله او اخري شعر دی ما به د خپل امید تر څو فرحته خون کولو ما به د خپل امید تر څو فرحته خون کولو ستا د راتلو خبره هسې مې افوا کړله ډیره مننه کوم فرحت عباس صاحب په اخره کې چېرته څه خبره څه پیغام مینوالو له ورکوې مونږ به څه پیغام ورکو مونږ خو واړه خلک یو زمونږ ټول به خپل پیغام چې هغه اکثر په شاعرۍ کې خلکو ته ورکوو خو بس ضرورت د دې دی چې یو شو خپلې ژبې دپاره کار وکړو د خپل ادب دپاره کار وکړو د خپل نوي نسل ته ښې لارې وښایو ډېره مهرباني زیاته مننه کوم فرحت عباس صاحب چې موږ وخت راکړو مننه مو کوم او تر روانې مرکې پورې خپل قرار یوسف زیرو له ورکړي اجازه ته لوی الله په امان